زمونګه عام طور سره د دې عوامو د پخوانه په ذهن دار روان دي چې لکه کافر هغه چاته وي چې خدای نه مني. داسې نه ده، هر کافر سیوا د یو ډلې نه هر کافر خدای مني. یهودیان مني، سیان مني، اندوان مني، سکان مني، مشرکان مني، خدای هر څوک مني، خدا الله تعالی سره شریکان مني. سیوا د یوې ډلې نه چې هغه ډله د ملحدینو ډله ده، اغي الله تعالی اغي وی دا نظام خپل شریک نه، اعوذ بالله، او کمیونست دی، ملحدین دی، اغي نه مني الله تعالی. نو شرک یا کفر صرف دی ته نو انشاء الله نه انکار وکي. الله تعالی سره شریک جوړول هم په ای صفات کې هم په ذات کې، دا دواړه شرک دی، دواړه کفر دی. او زمون دا زنانه په دې کې ډیر زیات مبتلا ای، الله دې موږ محفوظ وساتي. سرفراز خان صدر رحم الله دنه تقریبا شل کال مخکې دا خبره لیکلې ده، هغه وی دا ګور رسونه بد عقیدی، ناجایز تعویزونه، عقیدی د زنانو تبو بربادی، ټولې تبای الا ماشاءالله. دی پس رواني بس بل کارین، کله به یوځه ته خوشی شي، دور بوسیست نه پټ شي، پلانې ځکه سړې او پلانې ځکه خزه ده، او په نوک کې خلک غلان په نوک کې معلوموي. هر کی ما بار بار ویل چې الله ماشمی صراحتن نکلی دي، چې کوم سړی دا وی چې زه ما ته د غلا والا شي زونه معلومیږي، دا سړی کافر دی، او چې دغه باندې څوک یقین ساتي هغه هم کافر دی. نو ځکه زه مونږ دا سره ولا تری دي کني دي دي خلکو، نو دی ایمان واپس راولې تاسو ته پته شته، دا ایمان سره تلی دی، بغیر ایمان نه مرتدی واپس راغلی دی. د خپل خاور سره نکاح ما ته دغه دا خو څه ګب خونه دی، شرک خو پی نه کیږي، لکه کیږي ډخی کیږي، مونږ خلک پکې مبتلا دي. اغه وهم پرسته، ته هم پرسته، رواجونه دا پنجابه کې مزم پښتانه هم ټول ورځی کګلې دي، ورخیلو د نه ورځ کګلې او بیخیلو فلان او فلان او فلان. د پنجابه کې هم داسې یو متل لیکنه وې، منګل بود نه جاوه پهاړ، جیته بازی آوه هار. وې دو نه یو د چرشنبه په ورځ بغیر تنزی کلاړ نو غټلې سیس با بیللې راوړي، بیا بیللې راځي. دا څه مطلب دی؟ دا څه الله تعالی نه علاوه نور څه مؤثر ګڼل دي کنه دي؟ حالانکه ټول ورځې برابرې دي، ته جمعې کوم فضیلت راغلې بس هغه فضیلت دی، نور هغه ورځ بهتر ده چې تا پکې نیک عمل وکړه، او هغه ورځ بدتر او سپیره چې تا پکې بد عمل وکړه، نور ټول برابر دي. و دا خلق دا کارونه کوي،